چې هر نشه ورکون کې شي سره حرام. یو سړی راشي نه د هیروین نوم بکشتي څنګه ویل که منګک چې دغه ته وځي اولیږي وړو ته نو سبا کې او چې منګک اولیږي ګبین ته نو بیا به څه کې. اته کاله مدرسو کې سبق پڑھاوی کنه په اتو کالو کې وکاله وکاله یو سړی فقه وی د قانونیت کې ما بار بار دې ملګرو ته خبره بیان کړم ده چې قرآن او حدیث کې ګوره چېرته ټکراو نه راځي په شرط دې چې حدیث صحیح یو دی چې یو سند کمزور ہے جدا مسئله ده. قرآن یو بل سره ټکراو نه راځي دا کېدی نشي چې یو آیت د بل سره ټکراو راشي او دا کېدی نشي چې د صحیح حدیث او د قرآن دی یو بل سره ټکراو راشي او دم کې دین شي چې د صحیح حدیثونو دی یو بل سره ټکراو راشي. اشکال نشته الحمدلله. قرآن او حدیث کې اشکال نه واقع کیږي. الاشکال یقع فی افهامنا. اشکال زموږ په ذهنونو کې راځي، اشکال زمان پا عقلونو کی رازی، زمان پا زرونو کی رازی، خو قرآن و حدیث کی الحمدللہ اشکال نیشتی. او سرائی نبوی گی دا جدا مسئلہ دن، او ستبا تبا سکے چی قرآن و حدیث پسی بلی گیا شی، او ستا عقل بکار نکی. او سرائی و یرد سنگا، یو حدیث کی داری چی خلق بودا مشرق نشڑی مغرب تاو، بلکی داری چی دا یمن نبا خلق شڑی، و تو ایتا پی نی پوها، نو دیکی گناہ دا حدیثونو کو نیشتی کنا. پوها پیتنی گناستا دا لارش علم مکزان پوها کا چیزان دی پوها کو خبر بختمش مزکر دا منکرین حدیث سکم دی چرا حدیث انا منکر دی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او دا ملحدین ومن علا شاکلتی ہم اسوک چی دوی پلا روان تی دوی چی پا دین بانی کم اعتراضات کئی دا طول دا دوی پا دماغو کی دی سی دا او دا جہل دلا سکئی زکا وسی سڑے دا کلو انائن ینضح بما فی ہری کٹوئی ناغ سروزی جائی کی ہری کٹوئی ناغ سروزی چی پاغی کی استادق علم دے نو زکا تلا گڑی وڑی وے وہ تدیسی ہوئے استادق علم دے زکا گڑی وڑی وے خوچی کم سڑے پا قرآن و حدیث واندی پوشی اگر تیس اشکال نرازی الحمدللہ خباز لکہ دا چی ویدوی پشندگی دی وچی ہر مسئلے چی قرآن و حدیث کی نیشتی نو تو بوتے لکہ سنگا وی لکہ منگک چی دگت اوزی اولی گی وڑو تنو سبا کے او چی منگک اولی گی گبین تا نو بیا بسکے او کدا منگک کوئی تا اولی گی نو بیا بسکے او کہ او سڑے پا شیشہ بانی استنجا کئی نو دا جائز دکھا نو جائز جائز کی چی او سڑے روانی نو موز بکی کنا بکی پا ٹیلی پون باندی نکا تڑلے کی گیا او کنا تڑلے کی دا مسئلی براول ویدشتی قرآن و حدیث کیسے نو دی دو جواب دی یو و تو تا دا کم جنی زدکڑی زسیشو لکسات لما حارومنو تا دا مسئلی دا کم جنی زدکڑی ویجی منسر قوال الحمدللہ فقہ دا منسر سدی فقہ دا امام سیب دا نوری دے امام سے پوکی جازو سو سوال دا ہے دے امام سے پوکی جازو دے امام سے پوکی ٹیلی پونو چی نکا بیتر لیشے نو تا دا کم جی دا مسئلی ازدکڑا نو جی دا کوئی استنباطات تیو دا جی استدلالات تیو دا جی دا جی ہر مسئلہ قرآن و حدیث کشتی الحمدللہ خوچی سوک پی ندے پوشوی دا دا غم مشکل لے دا قرآن و حدیث مشکل ندے چی کم مولا پی ندے پوها نو دا دا کمی دے کنے کمی دا قرآن و حدیث دے کمی دا مولا دے کمی دا قرآن و حدیث سنگ را ہے تیزی نپوئی گی پا حدیثونو بانی یو سلی دا حدیثونو سر تعلق نیشتی دے با تی مسئلی سنگ را ہو باسی رویشتے جید اتا کالا مدرسو کی سبق پڑا ہوئی کنا پا اتو کالو کی وکالا وکالا یو سڑے فقہ ہوئی
رحمت الله عليه هغه به دا وي، او پلاني رحمت الله عليه دا قول لي، او پلاني رحمت الله عليه دا قول لي، او پلاني رحمت الله عليه پرت کړي، او پلاني رحمت الله عليه رای دا وا، او داغه رحمت الله عليه رای صحیح وا، او داغه رحمت الله عليه رای غلط وا. به په اخري کال کې وته د شپږ کتابونو د حدیثو ده د چې په شپېته کاله کې سړی دي شي پړاوالی دا وته رمخې ته کې کړتي وباسي بیا وایي حدیثونو کې مسئلې نشتې. تا په یو کال کې په ټولو باندې سرسري تیر شوی او مسئلې پکې نشتې، ته خو راشه کینه چې موږ ته وکړو چې مسئلې پکې شتي که نشتې. هر مسئله الحمدلله په قرآن او حدیث کې شتي، هر مسئله. الله سوی الیوم اکملت لکم دینکم، نن ما ستاسو دین پوره کړو. پوره څه مطلب دی؟ چې هر مسئله پکې نشتې بیا دین پوره دی؟ چې هر مسئله پکې نشتی نو بیا خو دین نه دی پوره. ها دا جدا مسئله ده. بعض مسئلې قرآن او حدیث کې واضح راغلي، بعض مسئلو ته اشاره شوي، علما بیا په هغې باندې پوهېږي چې کوم جور علم ورسره استنباط کوي، استدلال کوي، سوچ او فکر کوي قرآن او حدیث کې، او د هغې نه مسئله راوباسي. لازم نه چې هر مسئله به الله تا ته قرآن کې داسې راوستي چې نوم به اغستې او تا ته به یې ذکر کړي. نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خو چې هر مسئله به کې راوړي ده قرآن حدیث به وړي څوک ګرځي به څوک، خو اشاره ورته شوي، هغې ته څه شوي؟ اشاره شوي. لکه اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې څه وایي؟ چې هر نشه ورکوونکی شی څه دی؟ حرام. یو سړی راشي نه د هیروینو نوم پکې شتي، د هیروینو نوم پکې شتي، یا د نسوارو نوم پکې شتي، یا د سیګریټو نوم پکې شتي، یا د اپیمو نوم پکې شتي. نه، قرآن او حدیث کې داسې مسله ده راځي چې بس هر شی به پکې ذکر، عام قانون ذکر شي. بیا ته مخې ته پکې ګوره چې کم شی دې سره برابر دی، هغه بیا په دې طریقه باندې ځه. پوه شوې که نه؟ نو دا خبره مې څه پوره راغستې وه چې حدیثونو کې ټکراو نرازی. الحمدللہ پا شرط دی چی صحیح و ضعیف حدیثی و سڑے بیانی، نو دا کی دیشی چی ضعیف حدیث دا صحیح حدیث سے ٹکراو راجی دا صحیح دا کی دیشی دیسی، تو چلتا کہ حدیث ثابت نہیں.